سبارا پاکستان اور زمبابوے ڑومبنے ٹی ٹوینٹی میچ تے دغه ٹی ٹوینٹی میچ د پارا د پاکستان نه طرف پلینگ 11 اناؤنس شوه دی جی د پاکستان پلینگ 11 چتا سو ګره یو نوې ټیم دی نه پکې رضوان شته رضوان چونکه کپتان دی د ونډه خو پر ٹی ٹوینٹی د زمبابوے خلاف رضوان نشته دی بابر اعظم نشته دی شاهین افریدی نشته نسیم شاه نشته صرف زړو کلاډیانو کې حارث روف دی نور چې میټر اډر تاسو ګره ټوټلی نوې ټیم دی ډېر ټایم نه خرابو د پلینگ 11 طرف لرزو تاسو چې پلینگ 11 وګورئ مکمل به حیران شئ چې کپتان یې وګورئ جی دا پاکستان پلینگ 11 تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری د زمبابوے خلاف د ڈومنی ٹی ٹوینٹی میچ د پاره سلمان علی هغه ردی کپتان دی جی که په دې سبانی میچ کې سلمان علی هغه پرفارمنسونه کو زه بدل یو ډیر خوش قسمت انسان ویم دې د ظالم زوی ډیبیو هم په ٹی ٹوینٹی کې ایز اے وایس کپتان کړی دی جی ایز اے وایس کپتان په ٹی ٹوینٹی کې د ډیبیو وا خو د دې میچ د زمبابوے خلاف فل کپتان دی ورسره سائم ایوب دی عمیر بن یوسف سائم ایوب هم ښه کھلاڑی دی اور عمیر بن یوسف هم ښه کھلاڑی دی په ډومیسټک کې د ډیر زبردست پرفارمنسز ورکړي دي عثمان خان وکټ کیپر دی رضوان ڈراپ دی جی عثمان خان د دبئی نه چې کم پاکستان ته واپس راغلی واغه کھلاڑی دی طیب طاهر دی په میډل آرډر کې محمد عرفان خان دی عرفان خان له هم ډیر زیات موقع ملو شو دا یو ډیر بیسټ فیلډر دی جی بیټنګ هم ډیر زبردست کوي خو قسمت ورسره ساتھ نه ورکوي جانداد خان آل راؤنډر دی بالنگ هم خو بالنگ کوي اور بیٹنگ هم کولی شي لږ ډیر محمد عباس افریدی ډیره غټه اپرچونیټی د دله هم حارث روف زړو کې لړیانو کې صرف حارث روف دی نور ابرار احمد دی پسپن کې اور سفیان مقیم دی ورسره پسپن بالنگ کې جی دا مکمل پلینګ لیونه دغه یو لس کې لړیان به سبا د زمبابوے خلاف پڼو باندې ٹی ٹوینٹی میچ د پاره کوزیږي استاد خپل وای ټوټلی نوې ټیم دی زړه کې لړیان کتا سو ګره یو پکې صرف حارث روف چې کم دی جوړ کلاړی دی نو ټول نوې کلاړیان دی ټولو کلاړیانو ته اپرچونیټی دا نوې کلاړیان دی ټول لپاره دی چې خپل پرفارمنس وکړي خو د زمبابوے ټیم په ٹی ٹوینٹی فارمیټ کې انډر اسټیمیټ کول نه دی پکار په ٹی ٹوینٹی فارمیټ کې هغه دې ټیم له شکست ورکول شي دا نه چې پاکستان ایکسپریمنٹ کوي او نوې ټیم د زمبابوے خلاف کوس کړي دی زمبابوے په ٹی ٹوینٹی کې ډیر خپل پرفارمنس په پاست کې هم ورکړي دي او کړن چې کم دا غي ٹی ٹوینٹی کمبینیشن جوړ دی نو یو خټي می جوړ دی جی او دې طرف لکه تاسو ګورئ پاکستان یو نوې پلینګ 11 اناؤنس کړی دی یو نوې پلینګ 11 به سبا د زمبابوے خلاف ڈومنی ٹی ٹوینٹی میچ د پاره کوزیږي ګورو به چې څوک میچ ګټي د میچ نه پس په ډسکشن کوو خو سلمان علی هغه ته غټه اپرچونیټی ده وایس کیپټن دی خوش قسمت انسان مو لزو یم چې دومره بغیر څه د پرفارمنس نه دونه غټه غوده ولا ملو شو د پاکستان کرکټ ټیم کې اور دې نو زه غټه فائدہ نه اخلي نو زیاتې به کوي نور خو یو بیلنس ټیم دی زبردست ټیم دی بیٹسمینان وسره شته آل راؤنډران شته میډل آرډر هم ښه مضبوط میډل آرډر دی خو چې پریشر به هینډل کړي که نه نوي کلاړیان دي بالنګ کې سپن بالنګ ډپارټمنټ هم ښه دی فاسټ کې ورسره عباس افریدی دی حارث روف دی اور جانداد خان دا درې ورسره فاسټ بالران دي ابرار احمد اور سفیان مقیم سپنران دي سلمان علی هغه هم سپن کولی شي سائم ایوب هم سپن بالنګ کولی شي نو مطلب بالنګ کې ورسره آپشن شته دی پاکستان سره دا مکمل پلینګ لیونه ما به تاسو سره شریک کوم کمنټ کرا سره خپل رائے ضرور شریک کړئ والسلام.